اكثر دوائي ليه زاك سادونا تازل خناخ اللي كده شبك سو لس جي بتاب انو سنگ خاك مرمت كيسو هر سال بيلم كايس ننسو دا غلي نماتش گتل وارم وي گت ازا ممكن بتوسينگو بي گتم نو توس اسمان دا تيگا جيگيو بي دیلان دیرار دینو دا خطا تا لیرا بدن انا او خپل سا پلان اي بل ان غلي نماتش گتل وارم I don't know وے گٹا یار خو وے گٹا کرن وس وتا وے زا وتا وے گٹا دوستاں بس ور شو وے گٹا چھ پک سوال جی نے سبب ادا بے وے وادی چولی لاز پتہ کہ نیم نیم شریک میما نیم در کی شریک دا خبر ابم بیا کہ نند دی گیم خبر او سبب بے لاز پتہ کہ دسی می ون نو لیلی ہاں تے غلط کو یشو ما دسی ول چھ سبب ادا خبر کہ چ ولی لاز تاکہ پورا شریک ان تک دسی مزہ دام کوا غم کو گور رو رو وادی ورید انسان خراب دیگی ولی بلا کمزوری کیگی ماشاءاللہ په دې جوړه کې سر دی جامو کې سونه غړ غریوان کړي لګی دي شي کا دا باندې دې جوړ کړي دا خپل ها تیاری دي او دې کې بټن هم نشته تور جامو کې ته نظر مشه چرته نه جوړ د زړه سره نشه ماشاءاللہ انسان په خپل قوتم خخکاری خو په لباسم لګ ډیر خخکاری اگزاکټلی یس کنفیوز کنفیوز ولې یعنی دی خبر ته مل کنفیوز نشي ځکه حقیقت وین د سیمیون بس تا خلک ما سره 50% شریک دي ته منی سوک نا ټول زما ورونه څه کې شریک دی خا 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 پېښم پېښم تی شي تی شي پېښم نو گیم کې شریک دی کنه تا کې اده یو یو لیو لا وادي ورې دی کې سره شریک ولی خیر خو دی عبدول یس خیر دی دوستانو دی کې مشرکی یا یار پلیز لسه دی جوس دی وبدي یس جوس اکسا کوم شپک سوال لس جنه جی ته برا دین یو خبره کې په دې ډیر شنو پورته یې کنه تا به به تجربه سی وای ماغز اخلق وای کنه وای دا چا ول چې بادام خوري سړې به خوري صحیح ده هه وای چټا کری خوري سړې دی بس خوري دی نو ته تم تا به ټکری خوړلې ان شاء الله تعالی یو ټکر یو بس نور خلکو چې ټکرې خوړلې تا به عبرت ما غستې کنه ما سره خلکو شیر کړی دی زمم دا وی اف کورس دا خبره ایم ګډ ایڈوایس دا ایڈوایس ټیپ کولای ورکوم اینڈ اینڈ وانس اکثر زما په فرینډ سرکل کې چاته فیملی سره ایشو وي کنه یا هسبند سره ایشو وي ګورې په یوه انسان باندې ګورې تاسو راکینې زه چې زمم چې دلته زما خواته یو څوک ناس وکنه هغه بیزوان ولا درته دوم سیدا غلط خبر ہے زما سکور ته غواړم هغه ته پیژنې چې لې کړی وې وې ولې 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 دا بل اخلاص ته معنی یعنی دا واده شوی دی یا نه مله نه دا واده شوی دوستانو اته پته لګی کنه اسم په خوده دې دا پیر دی ولا چې بلاګ وکم ایو ته ویل ته کام وکم صحیح ما بلاګ کې نا و تا خبرې په ځان ولی راړې غلط ته می قسم دې صحیح خبره وکړم ته و ته وایې چې سپور د تپلې کې چې ویګې ته
سر او تپلی کی نا ولی دا لوبه دنه غټل غواړم نو ته چې دنه وې غټی کوم د نو سر نو دینه هو 420 سکور خو 420 سالور سوشل اسې غپ لګو زبا دی اورا ځکه نه مادرې د بیبل درته سوال غټم یو بل گیم کوم زبا غټم صحیح ده او کارمان دی پورا نشو بشه کی گی او کارمان دی پورا نشو پنشمنت او پنشمنت که رازا نا اولو ایسا پنشمنت پرایتا ایسا پنشمنت که ما تنیش تبتا تاس اپشن دیو آیا کنا اپشن خو می دادی پیو که بسر کٹا کی دویم اپشن دادی وادی وریگا ما ته پنیشمنت نه راځي ته زو سره پنیشمنت ته خو وینه یې کنا خورته او یا نه دې خلاص لا ورانه ولې جنې نه هم څه आवाज مې جنې کوئی شکل مې جنې کوئی نور څه ماشاءالله ماشاءالله اوس نو شرمې کې څه لورته او يم او يم اف کورس يم ماشاءالله والله دې سپارم خدای دې ټول عمر خوشاله در ته پنیشمنت مکه او سیه ده ته پنیشمنت ولې وکړه ولې مو خدای دې دا چې نن درته کوم صحیح ده خدا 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 دوستانو خیر دی خیر بیزی نه نه بی و تا نه به بیزی ولی ما ته چ بیزی زب گټم کای سټپ ټپ کو کوي کنه پلیز یا مې په جڑا ورته نه شي گایز پلیز یو مچ زولی نګټل غواړم پنیشمنت پوښتنه پږي ماما پنیشمنٹ کے نا کلم نا خدای مو کا اور پلیز مال جڑا پنیشمنٹ بہو کی والی ہوئی ہدا وسر ولی کورتے ولی ولا مائی ہارٹ ہارٹ کو پئے گا اور پنیشمنٹ کر دے غزہ پنیشمنٹ نہ بغیر ہم کو کر دے سب دا زلمے سی نرے نرے خان دی قسم دی کی دا پنیشمنٹ تے کہ پتہ سو پنیشمنٹ تے کہ مال چې دغه د بغیر د پنیشمنت نه کې خو بس بیا خو ته نه خدا خو دې نشته وران کړم د ستاسو سادیا لایف ته یو میچ کوم وګه تا کنه یار نو تاسو ما ولې نه غټم بس ای دال و وی دی ما دویټ وکای دوستانو هغه خو یې د پنیشمنت نه بغیر هم هغه پنیشمنت نه بغیر هم کوم هغه پنیشمنت خو نه دی یا ولا ز گپ نه لګو ما درې دا دون جنې چې دا دون نه دا دین د انسان شرم او پردم نه کیږي ماشاءالله د سي وجود دی خو ډیر سړی له اړخه ځل راځي ته نه غټ وجود او لکه تنایم غټ ته نه ډیر فرونت وجود دی ما هایټ ټیپ دې کنه ای دا وجه زما شولډر براډ دی شولډر براډ شي مطلب دا شولډر نارملی دی چې نه کوټه تنګ وي کنه زما براډ دی دا دا غږ شو بل مرود نه پیژنم زه ما هایټم زیات ته کنه تاسو نه هایټ دی یو 2 متر وای 5.7 نبره دې زما هایټ 5.7 نه څنګه راځي 5 فوټ 7 انچ نبره دې زما په 5 فوټ زه نه پوهیږم په مترونو یې راته که په غزونو یې راته که په مترونو 167 168 سنتیمیټر 168 سنتیمیټر سنتیمیٹر سنتیمیٹر سونے دے دوستان تا سیولی کہیں
میټر کې سم راغی یو یو میټر او اتش میټر یو میټر او اتش میټر یو میټر یو میټر خو دم راي خو زه یو میټر او څو اتیا یې مواد یو 100 اساس سم راهي په فیټ کې زما چې یو میټر او څو اتیا دی 1.2 نو هایټ سړی له ډوډۍ ورکی شی ورکی زه چې کور کې وم همدغسې زه په ټولو رومو جیګوم که نه زما نه مشر ورور چې دغه ما نه ډېر ټیټ دی مور ماته ویل ته نور ټوپ موپ نشې والی بس په همدغه قضیه به ونه بیا دلته چې رالم اروپا ته ترکیه ته دلته بیا لږ نور هم غټ شو تا ویل زه ګټم نو نو ما وی میچ ګټم پنشمنت خیر بغیر میچ هم کوم او ما ته دلته واجه ویل دا ته باندې جینۍ سکور کړی کوي او بی ای ډبل ایل اے بول دې کې شو لیکم جنید در لوگو گٹر لوگو شیم آدھا کام لابی برو والا بیک لاب بیک رسپی قربان مشم لکولی آران دوستان دونے اے پک سوالت جنید دار مان بودی خودی پورا کی بنیس خبر نشتا دا خوالا مسلا دا دا خودی نا گٹ گٹ ہمی دونے کا وزا بدا رسیم جواج بلی نجیسا یو کیس کے میچ گٹر لشم چی شکی چکلو ما سر پارٹنر زلالم خام پنځوس پنځوس پیسه شریک شي الله پر یاد ما دغه جګ نه کړلو اپشن ولې دا وځي تورې There's 8 billion people in this world. You guys need to relax about that. Assalamu alaikum alillah. Assalam na chaade khule de kharish pukhto ki khabare ko sabab da angrezan angrezan bachi paida khul bachi bad lanat pe khul pukhto khul musalman de kangrez musalman de dazmur de khalgo salas chanda shadi chishchal to am kam musalman wa khos angrez wa da koma wa zat us khabar aw kam de musalman num ba da ta khul pa sama la raza wala ka wadir de musalman bachi bas angrez de musalman ye عرب اسلام دونه کمزور اوڑی پلیز مسلمان وسید لگ لگ ناز وک خیر دی وړې شم زاویک
زما ولی زما ناز به رقم ده بلا بلا کوچیان په لایف کې چې کی کوچیان اندر ته ګورم فریا والله بیگ ریسپیکټ مان زړه نه درته ایم بس تا اپشن ورک ته زما اپشن واغستل سیریسلی نو ما زه هر چا اپشن اخلم خلی پښتنه کوم چې نو چا چا نه کوم نو اخلم واټ دین ولی څنګه ښه شکر دې ستاسو دعا غاین دې ولی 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 ودری خپل ورځ اکسات پنیشمنت ورکې او هو چې زه ستاره نارې ورځ ستاره نارې بل وای ولی ما خاوندې اکسات ولا ز ولی ما خاون خبر ما نه کړی دا خو ما دې نه غته ما نه سر دې مرو ولی چې زر شا غاکا اورم قربان نه دې پچا باندې غلط پنیشمنتونه مکا اوف کته یې د دې نو وروسته هیڅ باندې پنیشمنت نه کوم زه اوردر وکړه مچو سینڈ مکا او ته یو چشمه دې کله چې ورکه قرآن ته وې ولي بریال دا چشمه د شپې چې څو غواړي د سیخکار لکه مړوي سي ما خو ته ورځ ده نو ته وایې کوټه کې مونږ دې چشمه چولې نو دا خلک ورته چي نو چې ډېر رڼا یې تیز رڼا کوم خلک دا د ډېر تیز رڼا د ستا سکور پته کنه دا ما ولي دي نه دا تیز رڼا نه خو مخه زما رڼا ده کنه خا بیا د نظر چشمه واچو پټ پټ ګورم ته خپل چمنه کوي زه ته پټ پټ ګورم لکه زه تاسو ته تجربه ډیر ایز ده ته وایي دوه کم تجربه ډیر زی عزیز ولکم بزمارم چا استه دې په رمه نه نیولې دې کې تاره کوم ولې خبره یې یو ما کوم دې دا ما خپل ځان ته ګیفت رانی وای یالا سباستو Tomorrow is my birthday. Really La. happy birthday for you. Birthday. Chup. Makra. Makra. You're the kanazuna de wala mulesh mulesh. Zakir. Love you bro. Tata hacha nazuna yore. Oh de jina ko khutul ulam. Zame me jina tuli jina kai shata ra pasive wa di ri. Pa life ok de bal jina ka nazuna ore pa WhatsApp ke bia ma bande nazuna kai. Usai. ودرګه وسای زنګراو زنګراو وسای بس سمشو زنګراو وسای تاګونه تو کې تا کار کوم نه هته پرشته بیا زنګراو وکنه چې خلکو ته یو دی ورېدم کاش کې وګورئ زنګراوالي د دې سړی نور دا وس هغه یو کټ کړل بازار په لمانه ده کوم تر شکل تر شکل هغه ته کار راغله شرم کم ده کړو دوستانو تاسو خو سې خپې جنې وا دی لري اسې د سټولو دیوال لیدا او شې دی ټول ته معلوم دا چې هو سې مړا بشي دروغ نه یای هو سې دروغ نه وې تو کوم نه خو زم بیا دروغ نه وې چپ چپ کنټرول کنټرول ولی څنګه ښه زخانه مې وسې خبرې ته نوې کېده ګوره راشد دې نور جن اخو ته وای مطلب وای ها دې دې نور جن کو نه عبرت ما خلا دې نور جن کو یک ټینګونه مکوا سیدا سمدا اے په والله قسم کوم په والله قسم کوم تر اوسه چې ما تاسو سره څومره خبره کړې ده کار لایف دا کا مزرانه تاسو سره خبره کړې ده د چا اکټینګ هم نه ده کړې ده کاپي هم نه ده کړې ده هغه تا خو اخدا چې منه کنه هم نه بار میچو نه دی وسې نه قرضدارې خیمه نه هغه قرض راځه ما ته ورګم نور ته چې شغوري وګوره په ستار یو خبره کې ما خبر جوړ کړی ده نور ته چې شغوري زه خزانه بغیر زه مې چې په دې بیرون ځکه سړی سره وادي ورې دوه چې شوي اوس زبي باندې وته لاته کو نه ورکه زه دې تیار پاتې
ته ولې باندې شکه روان دي اې دا جنې ما دې زړونه را لېږي قربان شم که زور مې ورسې نه زور مې ونه رسېږي دا د لا ټول جنې کان ورکوم ایتو د لاس شیخ ته شیخ ته نه منم شیخ ته زه زم نه پېژنم چې شیخ دی او کالک دی وادي خو زړونه را لېږي ته سور د جنې دې زه خو په دې جنې ګومان کوم شیخ ده سعید بس جنې شیخ ته قربان شم دا زړونه لګ نور کا زه په شیخونه کې چې ته خوشاله یې زه اټس اوکي پکې سم کې نه یو فدم را خوګه خوګه ما ګوره ولی لری تا ته ولاګه نور خوګه ګورم د بساړي نه ګورم ما ته خوګه نه نه څه ده زنه کوم بسري جوړه کړې ده اوکي په مور مې سلاډه ته ټول نړۍ تا کې 0% شریک ده زدر کې 80% شریکم دا 100% وا درې زلې ونه شوي ما اوکي یا به دا غټه خزه د وړو جن کو نه زونه کوي ساخ سور کوي یره وزل لا می درنه لګيږي قرآن ته وای ته واحد کې چې په ټیک ټاک کې چې ستا یو هر یو خبر زه اورم په قرآن نور کاس والله قسم نور کاس ما کمنټ مکو پلیز یار داسې کمنټ مکو یار ولې داسې ای خبر ته کاسه څه یې مړ ته پرې دو یار زما قرآن دې کمنټ ماته وسل تلان دی لیکي ډبل اخلاص دې دا سړی زوی دی اوس دا غیر څه مطلب ده ماته څه پته ده نو تاسو چې نه معلومه ولې غوسه کې یعنی چې وادي کړي دا وې ډبل خلاص د سې د سې یعنی د سې د سې متل ور کوي کنه هغه ولي کوم ورته د سې کمنټ مکو ستانه چې زوغس جادوګر نه کوي سړی د سې وګور ماته په پته ولګي سړی خو ته راشي کینی ناس ته پاستو کې یو بل سره لیدل قاتلو کې وادي ورې مکه قران هه په لایم مکه قران وه هلیه دې لټه نه تولې چا په خلی نګه قران وه هلیه ته خو په مینا کې ورته چا په کوي ته خو په مینه کې ټول ته یو چې نه یم پته نه ده چې ته هغه ته چپک نه ده ور کړی ده په دې کې زه پاتې مراغلم قسم نه په خو دې کې سره غپ لګوم زه بیا دې سیم لکه لالچ غون ته کې کوم لالچ په دې خاطر کوم ما کا دې ور پسې ور نږدې کې ما کا قران وایې لا زه لالچ کوم لالچ په دې کوم سوي وادي ورېدم ولی ته چې لالچ کې راځه د بل شي لالچ خمخته زوم خوایا کنه دی من نه ته نه قربان وشم اے په سور خوې کنه اے یالا په اوسې کې دې کما کل چنجو کې وشه د یار ورس پازا وای خدایا دې نس نابود کې اره دغه چنجي نو مم ودی ولا بې سړی لور څه ستاد نه سړی ټول شي زروش